الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وقال النبي صلى الله عليه وسلم آية المنافق ثلاث او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درو شریف پر مینا سر د تیرو دو ہفتونا د نفاق تذکرہ شروع وا چہ د قران پاک پر اہم موضوعات کی یو موضوع دا پیغمبر علیہ السلام د نفاق س علامات ذکر کړی دی. حدیث مبارک کی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی آیۃ المنافق ثلاث د منافق علامات او نخې دری دی. بل روایت کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی اربع من کن فیه کان منافقا خالصا. سلور سیزون د سیدی چې پچا کې موجودی دا به خالص منافق. ومن كانت فيه خصله منهن كانت فيه خصله من النفاق. او کپدې سلور سیزونو کې پد کې یو سیز موجودی نو د نفاق یو خصلت او عادت به پد کې موجودی حتا يدعها تر سو پوری چې دا خصلت او عادت د پوری خینې. ابن ملاقین یو ډیر لوی محدث تیر شوی هغې فرمایي چې د حذیفه صلی الله علیه وسلم د روایاتو مجموعه د احادیثو را جمع کی نو د منافقانو پیغمبر علیه السلام پنځه نښې ښودلې دي. لومبۍ نښه پیغمبر علیه السلام دا ښودلې ده اذا حدث کذبا چې کله خبرې کوي نو په خبرو کې به دروغ وایي. دے منخ پیغمبر علیہ السلام خودلی و اذا وعد اخلف کله چې دا د چا سره وعده وکي نو دا هغه وعده خلاف ورزی وکي. دریم پیغمبر علیہ السلام فرمایلی و اذ تمنا خانا کله چې د سره امانت کې خودلی شي دا به په هغه امانت کې خیانت کوي. سلورم پیغمبر علیہ السلام فرمای و اذا عاهد غدارا کله چې دا د چا سره معاهده وکي نو د هغه معاهدې خلاف ورزی وکي. پنځم پیغمبر علیه السلام فرمایلی و اذا خاصما کله چې دا د چا سره جګړه وکي فجارا نو د ګنا خبرې وکي کنزل وکي رد بدې بوي. دا پنځه علامات خبرو کې دروغ ویل د وعدو خلاف ورزی کول امانت کی خیانت کول معاہدے کی غدر او دھوکہ کول جگڑا کی رد بدی او کنزل ویل. تاسو وګورئ دی پنځو وانو سیزونو تا تقریبا دا ټول د بندگانو د حقوقو سره تعلق ساتي او عموما د معاملاتو سره تعلق ساتي. د دین پته ولګیدلا چې اصلی او حقیقی اسلام د بندگانو حقوق ادا کول او دا غوی درس او ټیک انداز کې د اغوی سره معاملات کول دي. عبادات هم د شریعت حصہ ده او معاملات او اخلاقیات معاشرت دا د اسلام اهم ترینی شعبی دي. عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په خپل دور کې تابعین ته ډیره زیاته عجیبه خبره فرمایلی وه چ خیر القرون او خد اروپا غی کی فرمایل انتم اکثر منا طواف و صیام
توفون تاسو منگ نڈیر کوئے اور روجی تاسو منگ نڈیری نیسے یعنی نفلی توفون اور نفلی روجی تابعینو تفرمائی چی پدی کی تاسو دا صحابہ و نمخ کی وَنَحْنُ خَيْرٌ مِّنْكُمْ بِصِدْقِ الْحَدِيثِ ومنگ تاسو نغور زکی چی منگ خبر رشتیا کو وادا الامان امانتون منگ ٹک ادا کو و انجاز الوعد وادی منگ پورا کو منگ دی گناہونو نزان بچ کو منگ پدی ماندی افضلی معاملات او د بندگانو په حقوق کې منگ تاسو نه مخ کی شوی ورنہ په نفلی عبادتو کې تاسو منگ نه مخ کی نو صحابه کرام او تفضیلت په تابعین او ماندی حاصل لے د پیغمبر علیہ السلام په صحبت سره او په اعمالو کې فرق څه دی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دی روایت کے داغی تذکرہ اکڑلا چی پا عبادتونو کی خطا سو دا صحابو نمخ کی خونو المعاملاتم درس او ٹک ندی نو زکا دا صحابو مقام تتا سو نرسے بہرحال پیغمبر علیہ السلام احادیث مبارکہ کی دا نفاق دا وائرس او داغی دا جراسیم و علامات خودلی دی دا آر ظاہری مرض دا پارا علامات دی نو دا باطینی دا دی مرض علامتم پیغمبر علیہ السلام اخودو چی کتاسو چرت دا معلومول غواڑی چی آیا ما کی دا منافقت عادت شتا او کنشت دے پینز علامات تی پا دی مانی تاسو زان چکی کدا علامات تاسو پا زندگی کی موجودو ویرے گئی او کدا علامات موجود نو دا اللہ شکر ادا کئی او کوشش اکی چی ایندہ زندگی کی دا علامات تاسو پا زندگی کی را نشی دے حدیث مبارکہ کی چچا تا منافق ویلے شوے دے منافق نس مراد دی آیا دا سپات چی پچا کی موجودی آبا منافقی دا یو علمی بحث دے پا دے کی دیر لوی تذکرے و بحثونا دا علماء شوی آسان فهم انداز کی دا غی حل دا دے چی دے وضاحتونا دی امام قرطبی رحمت اللہ لے او علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ رائے دادا چھے نفاق چونکہ پا دو قسم دے مخ کی منگ تذکرہ کرے وا یو اعتقادی نفاق دے و یو عملی نفاق دے اعتقادی نفاق دے چھے پا زلکی کفری و پا جب دے اسلام دعویٰ کئے او عملی نفاق دے تو چھے پا زلکی ایمانی خکارو ندے منافقانو کئے نفرمائی دلتا اعتقادی نفاق ندے مراد پا دی احادیث مبارکہ کی عملی نفاق مراد دے زکا چی دا دا جوارے ہو دا آزاو دا عمالو سر تعلق ساتی دا ذرہ سر تعلق دان ساتی او دا دسی لکا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نتفوسو کو چی حل تعلمو فی شیئا من النفاق ساتی دا اللہ فزاد قسمی ما کی منافقت شتا نو دا دینا دا ذرہ نفاق نو مراد زکا چیز لخو عمر سے تخپل خمالومو او دزلو پا دغا ایمان کی چی انسان تا شک او تردو چی مسلمان نپاتی کی یو سڑے دے کی شک کی چی پتہ نشتا چی زمان دزلو کی ایمان دے و کم منافقت تے کم یو بپا کی نو دا ایمان اڑو پاتی نشو زکا چی تصدیق دینا نو مراد دل تا عملی نفاقو چی آیا ستا پا نزمان دزا عملی تا اور منافق یم او کنیم بعض علماء دا دی دا وضاحت کرے چی دا پا انذار مانی محمول لے انذار مطلب دا دے چی دا کار چونکہ دیر سخت او خطرناک دے نو دا دینا دا بچاو دا فارا الفاظ سخت استعمال شوی دی چی خلق دا دینا بچ دا غی مثال دسی جوڑی گی لکا مونگ پختانا چی یو مریضوینو او یو دسی سیز استعمالی چی دا غی سارا مرض سے واقعی گی نو مونگور توی خبردار دا گوارے ٹوپک دے نو مقصد دا دین دا نیچی دا رشتیا ٹوپک دے اوڈا زی کئی یعنی دا کار خطرناک دے نو دلتن پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دا کار گوارے دیر خطرناک دے دا دا مسلمانانو کار ندے دا دا منافقینو کار یا منگویو دا سیز ناسور دے یا منگویو کینسر دے پا حقیقت کی نئی نو دا سخت الفاظ دا دی دا مقام دا سختی دا پارا ذکر کولے کی گی چی انسان تی پسی مانو کے زان بچ کی او دا دے سی دی لکہ حدیث مبارک کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی التجار هم الفجار تاجران امدہ فاجرہ خلق دی
نو مراد دین ادا نه دي چې ټول تاجران فاجر دي، نیکان نیکان خخ خلق پکی او پکی دي، مراد دا چې ډیر په دوی کې فاجران. او پیغمبر علیہ السلام فرمایلی اکثر منافقی امتی قراؤها، چې زما د امت اکثر منافقین هغه قاریان دي. نو مراد د دینه امداد چې دوی کې منافقان ډیر دي، دا نګینی چې بس ټول به منافقانی. دریم علماء کرام فرمایي چې دا په هغه وخت کې نفاقی، چې کله دا د انسان عادت جوړ شي، کله ناکله دا ګناهونه وشي، دا پینځه نو خطرناک خبره ده. خو یو انسان ته عادت جوړ کړی دی، نو د مسلمان په عادت کې دا ناراضي به حیثیت د عادت چې دا سيزونه په زندګۍ کې راولي، نو دا منافق انسان راولي. بعض علماء کرام فرمایي چې په دې کې د پیغمبر علیه السلام د دور او د زمانی تذکره ده، ځکه چې د پیغمبر علیه السلام په دور کې به مسلمانانو دا کارونه بالکل نه کول، دا د ګنا کارونه به صرف او صرف منافقانو کول. او پنځم وضاحت علماو ډیر زیات عجیبه کړی دی، ویکه یو انسان نه دا ګناهونه وشي او توبه پی وکاږي، بیا منافق نه حسابیږي. خو که دا ګناهونه تی وشي او توبه په دې ګناهونو باندې ونه کاږي او توبه پی د سر هغې ته تیار نه، نو معلومه دا شوه چې د ده په زړه کې د ایمان حقیقت نشته، ځکه خو دې غټو غټو ګناهونو پرېښودو ته تیار نه. حضرت حسن بصری رحمه الله یو ځل خپل مجلس کې همدا تذکره وکړله چې بھائی پیغمبر علیہ السلام فرمایلی چې درې نښې د منافق دي، چې دا درې نښې په چا کې موجودی زور ته منافق ویم بس. او پیغمبر علیہ السلام فرمایلی دي چې سلور نښې دي چې دا په چا کې موجودی اب خالص منافقی، نو لحاظ چا کې چې دا سلور نښې موجودی زخور ته منافق ویم، ځکه چې پیغمبر علیہ السلام ورته منافق ویلی دی. دا خبره یو کس واغیستله او په هغه دور او په هغه زمانه کې یو ډیر لوی بل بزرګ و، عطا رضی رحمه الله. حضرت عطا رحمه الله ته دا خبره ویوړه چې حسن بصری صاحب خود سی وای چې چا کې دا علامات موجودی بسا منافق دی. هغه ویل ته تپوس وکا چې د یوسف علیہ السلام درونو واقع قرآن پاک کې الله پاک ذکر کړی، خبره اوکړه دروغې پکې ویل، وعده اوکړه د وعده خلاف ورزی وکړله، امانت ورته حواله شو پاغې کې خیانت وکړو، نو ته ترې تپوس وکړه چې د یوسف علیه السلام دارونه دا منافقانو که دا مسلمانانو؟ قرآن خو ذکر کړي چې توبې وکاږلې وه، پلار ورته ویلي زه به تاسو له استغفار وکم. نو حضرت حسن بصری رحمه الله له چې کله سړي دا خبره راوړه چې یره جی عطا داسې وه، نو د دې دورو د زمانې په شانتې خلک خو هغه نه و چې ته زما خبرې هغه ته ولې وړې، هغه څه پوهېږي، بس زما خپل رای ده زه ورته ویم که هغې ورته ویو که نه. نو حضرت حسن بصری رحمه الله په مجلس کې اعلان وکړو او وی فرمایل چې دا خبره بالکل ټیک ده، ما نه په دې خبره کې غلطي شوې ده. او بیا وفرمایل چې زما نه کومه خبره تاسو اورئ، نو تاسو خپلو عالمانو ته رسوئ، که عالمانو د هغې تصدیق کوو منئ، او که عالمانو زما د خبرو تصدیق نه کو نو بس بیا هغه خبرې پرېږدئ. نو مطلب د دې نه ده چې توبه وکاږي انسان په دې باندې بیا منافق نه حسابیږي، خو که دا کارونه یو انسان ټول عمر کوي او په دې کې مړ شي، نو خدشه د دې خبرې ده چې په ورځ د قیامت دا د منافقانو خلکو په سپونو کې ودرېږي. د خپل عمل د پاک کولو دپاره او د دې علاماتو نه د بچ کېدو دپاره انشاءالله العزیز په دې پنځو واړو خبرو باندې تفصیلي وضاحت کو. لومبۍ خبره پیغمبر علیه السلام دا وفرمایله چې د منافق په نښو کې یو نښه دا ده، اذا حدث کذب، چې کله دا خبره کوي نو دا به دروغ وای. دروغ یو خطرناکه بیماری ده. حضرت حسن بصری رحمه الله فرمی الکذب جماع النفاق، دا دروغ چې کوم دي نو دا منافقت ټول را جمع کوي. د نفاق عادتونه د دروغو د وجو نه د انسان په زندګۍ کې جمع کیږي. او امام شعبی رحمه الله فرمایلی من کان کذابا فهو منافق، چې ډیر دروغ وایي دا دی ویریږي دا منافق انسان دی. کذاب ډیر زیات دروغ ویلو ته ویلې کیږي. او حدیث مبارک کې مراغلی پیغمبر علیه السلام عجیبه تذکره فرمایلی، وما يزال العبد
یکذب و یتحر الکذب حتی یکتب عند اللہ کذابا. سڑے مسلسل دروغ وی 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 او دا دروغ پا تالاش کی تردی پوری چی آغا دا اللہ پا کتاب کی غٹ دروغ جن اولی کلیش نبیا اللہ پاک دا غصر دا غٹ دروغ جنو ما ملک بیتی بخپل رحم کرم و فضل اوچت کی ویچی بس دا نوم باقا غٹ و دروغ جنو مجرمانو کی واچا وی نو دا غٹ و دروغ جنو مجرمانو معامله ورسکی کی معلوم ادا شو چی دا دروغ و عادت دیر زیاد خطرناک سیز دی دا دی دا عادت نا بچکی دل پکار دی. علماء یو دیر زیاد عجیب خبر علی کری ومی دا آر یو انسان پا دی زرکی دا دی دروغ و او دا دی رشتی و مقابلی دا دروغ دی رشتی و لا پا کبڑی ماندی ورش که دروغ راوار تای نو بس پا کڑا غختل ماندی مجبور که زلک صرف صداقت پادش او که رشتی راوار تای نو بس بیا دروغ غالیب شی او رشتی دا دی انسان دا دی زلک کڑا ویسی دا مقابله دا دی انسان پا دی زلک ار وقت شورو دا مسلمان دا زلک یو میدان دی او پا دی که عمر لصداقت فتحیابی او کذب و دروغ پا کی شکست خوری او دا منافق دا ظلم یو میدان او یو پیج پا دی که طول عمر دا پارا نفاق دا غی دا وجن دروغ اوچتی او رشتیاخ کاته. علماء وی چه دا سیزون محسوس کی گیم او منگ تیزان غافل کرده ار وقت چی انسان یو دروغ وی نو پا دی ظلکی یو کٹکا شانتی رو اوچتی شی چاله دا خبر دسی مکاوا دا خبر ٹیک اوکا دا دسی تردس سر مخش بس فیصلو کی چاو ٹیکی کوما نو دروغو شکست اخوڑو او رشتیا غالب شو وکوی چی نمال بس دروغوی ما نو پا دا غا صورت کی دا دی انسان پا دیزلو کی رشتیا کت شو او دروغ اوچت شو مقابلہ ار وقتی دا دی انسان پا دیزلو کی جاری و ساری. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ فرمائی الصدق والکذب یعتارکان فی القلب چی دا رشتیا او دروغ دا انسان پا دیزلو کی پکا بڑی ورش یو خریجو احادو ہما صاحبہو نو دا یو تی بل اوکا کی او حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ایاکم والکذب فإن الکذب مجانب الایمان چی گورے خبردار زان دا دروغو نا بچ کے دا دروغ دا انسان نا ایمان لرکے سمرا چی دروغ وی نو ایمانی صفات دا انسان نا لرکی زکر چی دروغ او ایمان دا بالکل ضد دے ایمان رشتیا دی سراسر او ایمان کے دا دروغ اس گنجائش نشتا او دروغ کی دا ایمانی صفت اس گنجائش نشتا رے نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی تاسو زان دا دروغ نا اس آتای دا دروغ انسان دا ایمان نا لرکی او رشتیا دا ایمان علامت او نخدا دروغ دا یو پل لے او دا کائنات تمام برایانی تمام گناہونا اگر تا انسان رسائی کئی نو دا دروغ دا پلنا دا تیری پا دروغ سر انسان چغلی شروع کی دا چغلی پا وجہ زلونو کی باز پیدا شی دا باز پا وجہ معنی دشمنی و عداوت پیدا شی عداوت چی پا کم و معاشرہ کی پیدا شی پاگی کی راحت او امن مکمل نا پید شی او ختم شی او خلقوی در رشتی او ملگری کمی دا خبر بلکل الٹا دا. علماء وی من قل صدقه قل صدیقه چه سوک سمرا رشتیا کمی ملگری بے کمی کی وقتی طور دروغجن انسان سر دیر خلق ادری و چه رو رو خلقو تپت لگی چه دا سر دروغجن دے دروغجن دے نوبز بیات خلق رو رو کمی گی کمی گی آخیر که زان لپاتیش رشتونی سڑی خبر اول پا انسانانو بدا لگی خوچ سمر رو رو انسان دا اغسر کینی عادتی گی ورسرا نو ملگرتیه مضبوط شی او ملگریم دا دی انسان دیر شی دی دنیا کی بلا سیزون دسی دی چی پا ابتدا که خلکو تا خواگخ کاری او روست دا غی نزل مور شی او بلا سیزون دسی دی چی پا آغاز او ابتدا که انسان دا غی دا ذائقه سر عادت نی او روست انسان دا غی سر عادت شی نو رشتیام پا ابتداو کی تراخی او روست بیاد دی نتائج و اثر خواگی
او دروغ پر رشتیا ابتدا کې خلکو ته خواغخ کاری او نتیجه او اثر دې چې روسته د انسانانو زلونه دا غینه ماړش. دروغ د تمام برایانو جوړلو ته اوب اچول دی. د دې په ذریعه سره دنیا کې دا تمام ګناهونه دا په وجود کې راځي. بلا صورتونه زمونږ په دې معاشره کې د سیدی چې د دروغ دی او موږ داغه د پاره خود ساخته عذرونه جوړ کړی دي او داغه په بنا باندې موږ هغه دروغ وایو او موږ ته سره دروغ نخکار. یو صورت دا ده چې بس اوقات شیطان انسان په دې دوکه کې وایي چې یره که بس رښتیا وې نو کار خرابېږي، راشه دروغ وایا. دا ډیره زیاته خطرناکه خبره ده. داغه وجه دا ده چې اسلام وایي چې صدق ینجی والکذب یهلک، چې رښتیا نجات دي او دروغ حلاکت دی. او تا ته شیطان وایي چې نه، په دروغو بچ کیږي او په رښتیاو حلاک کیږي. نو دې وخت کې د ایمان او د شیطان مقابله شروع شي. شیطان وایي دروغ وایا نجات دی، رښتیا مه وایا حلاکت دی. ایمان وایي رښتیا وایا نجات دی، دروغ مه وایا حلاکت دی. نو انسان یاد شیطان طرف ته مایلی شي، رښتیا پریدي او دروغ وایي، او یا انسان د ایمان طرف ته مایل شي او دروغ فریدي او رښتیا او اصلي او حقيقي صداقت هغه ده چې انسان په داسې ځای کې رښتیا وای چې ظاهر دا وای چې بس په رښتیاو نه بچ کې، دلته دروغ پکا او ته بیا هم هلته رښتیا وای، د دروغو نه ځان بچ کې. دا اصل صداقت پام حالاتو کې خو ار سړی رښتیا وای، دروغجن خلک هم پامو حالاتو کې رښتیا وای. خو چې کله تا ته پته لګي چې د دې رښتیا ویلو ماته تاوان میلاویږي او په دروغو د تاوان نه بچ کیږم، او بیا هم ته وایې چې دغه تاوان مې قبول لی د دنیا خو د دین تاوان مې قبول نه دی، او ته رښتیا په خپله زندګۍ کې راولې او د دروغو نه بچ شي، نو دا اصلي او حقیقي صداقت دی. هشام بن عبدالملک باچا داغه خواته سلیمان ابن یسار رحم الله رالی. نو سلیمان ابن یسار رحم الله نه دی حشام بن عبد الملک باچا تپوسو کو چې په قران پاک کې په واقع اف کې دارا غلی چې ولذي تولا کبرو، چې د ټول نه غټ بوج د دروغ چا په ولي وچتی. دا سوکو واقع اف کې د ټول نه دروغ غټ چا ویلو، نو دی بزرگ سلیمان بن یسار رحم الله ورته فرمایل چې دا خو عبدالله بن ابی رئیس المنافقین. هشام بن عبدالملک د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ داغه د خاندان سره نه لګیدل. هغه ویل نه دا خو علی سی ویل یاز بل دا غټ دروغ پکې هغه ویل. هغه ویل نه جی رښتا خبره ده چې علی سی پکې بالکل دروغ نه وي، دا خو د عبدالله بن ابی تذکره ده. په دې وخت کې ډیر لوی بل بزرگ دی ابن شهاب هغه رانه نواته باچا ته تپوسو کو ډیر د سید غصی او د جلال شکل جوړ کو، او ورته ویلی چې په واقع اف کې غټ دروغجن سوکو هغه ویل عبد الله بن ابی رئیس المنافقین. باچا غصه کی ویل بالکل هغه نو دا علی صاحب پاغي مانی دا بزرگ ابن شهاب غصه شو قار شو. وی ویلی انا اکذب زب دروغم لا ابل لك باچا توي د پلار نخلاص ستا د پلار نه فوالله لو نادا مناد من السما ان الله حل الكذب ما كذبت. دا الله په ذات مې دي قسمي کدا اسمان نه आवाज وشي چې رښتیا پرې دي دروغ ویل لال شونن نه پس نن نه پس دروغ ویل لال لیکه دا اسمان نه आवाज مشي زب دروغ نه. نو په حالاتو کې بزس دروغ اوس داسې یو حالت چې د باچا په دربار کې ناستی د باچا خلاف موقف پیش کول، هغه باچایانو به د خلکو نه سرونه وخل په هغې کلک او مضبوط انداز کې رښتیا ویل، نو دا اصلي او حقیقي صداقت دی. موږ به سا اوقات وایو رښتیا به څنګه وی نه شم ویلی، بلا تردداد او شکونه مخې ته راځي. نو رښتیاو کې به شک او تردد نه کې، بس دې ته بدانګې دی کې نجات دی. د دې اثر او نتیجو ایمانی خبره ادا ده چې په دې کې تحفظ او بچاو دی. دویم غټ صورت چې د دروغو زمونږ په معاشره کې رایج دی هغه بغیر د تحقیق نه خبرې خورول دي. د پروپیګانډې دور دی، یو خبره انسان وکي د دروغو خبرې
او نور خلک را واخلي وغه عام کول شروع کی دا خطرناک دروغ دی. حدیث مبارک کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کفا بالمرء کذبا ایحدث بكل ما سمع. د انسان د دروغ د پاره کافی دی چې څ اوری خلکو ته بیان تحقیق محقیق نه کوي، بس دلته واوري دو بزې کې خلکو ته بیان دا سړی دروغجن دی او د دروغ د پاره دا کافی. او د کم وخت نه چې دا سوشل میډیا راغلی دا نو دا ګناه انتهایی عام شوی ده. بغیر د تحقیق نه خبرې کول، بغیر د تحقیق نه خبرې پیلاول، د هغې تذکری او بحثونه کول دی دا معاشره ټوله په دروغو کې مبتلا کړ. نو د دې نه بالکل بچ کېدل پکار. یو خبره چې انسان ثابت کړي نه په تحقیق سره، مشاهده یې د هغې نه کړي، یقیني خبر ورته نه راغلی، نو هغه خبر عام کول او هغه خلکو ته ذکر کول دا درست او ټیک خبره نه ده. بعض خلک دسی چې خبره خو کوي ښه ټیکه، او په هغه خبره کې بعض حقایق پټ کړي، نیمګړی خبره وکړي، نیمه خبره رښتیا وي خو دغه نیمګړتیا په وجه باندې د هغې صحیح حقیقت منظر او صحیح واقع مخې ته را نه شي، نو دا خو هېڅ یاره بس ما خو نیمه خبره وکړله او رښتیا مې وکړه، دروغ مې پکې نه دي ویلي، خو دا نیمه پټولو سره دا خبره ایسته دروغ شي. د دې سیدی لکه قرآن مجید کې چې راغلی چې الله رب العزت فرمایي ای د ایمان خاوندانو تاسو مونځ ته مخکې کې تاسو مونځ مه کوئ په دې حالت کې چې تاسو نه شئ. یو سړی دا وایي چې قرآن کې راغلی چې مونځ مه کوئ، دا خو راغلی دي خو دا خبره نیمه وکړه، نو د دې سره دا خبره دروغ شوله. نو کم ځای کې چې کمه خبره کې بیا به پوره پوره خبره کې د هغې بعض جزئیات چې د هغې سره واقع بدلیږي یا بعض حقایق چې د هغې سره صحیح صورت بدلیږي هغه به بیا پټی نه. دا هم په معاشره کې یو عامه خبره ده. مذاق کول، ټوکې کول، څوک چیړل یا څوک خندول او په دې کې د حقیقت نه بهر خبره کول دا بالکل دروغ دی. او حدیث مبارک کې ډیر سخت عذاب تذکره په دې معنی شوی چې الله ته ډیر سخت ناخوښ انسان هغه دی چې د دې دپاره دروغ وایي چې نور خلک وخاندي. بعض خلک بس د دروغو لطیفی خلکو پسې جوړی او په دې معنی خلک خاندي که په ټوکو په مذاق کې مې دروغ حرام دی، گناہ کبیرہ دا خو ما سے ٹوکی وکړه، ٹوکی وی دروغ ہوتا، نو ٹوکی کول او پاگی کی دا حقیقت نہ باہر خبری کول دا گناہ. کہ انسان دس یو ٹوکی وکی چی پا حقیقت کی دا دروغ ارتکاب پا کی اون کی دس یو مزاق وکی نو شریعت دا اغی گنجائش ور کرے. ہو عموماً خلق عجائبات او غرائبات امددی مقصد دا پاروی چی خلق او خندوم اگر چی پاگی کی دروغ ارسوم رہی. یو د دروغو صورت چې په معاشره کې ډیر زیات رایج دی، حدیث مبارک کې ورته ذل وجهین ویلې شي، دوه مخیزی سړی چې یو انسان ته یو شانت خبره کوي او بل ته بل خبره کوي، دته د موافق خبره کوي هغه ته د هغه موافق خبره کوي، د دې په ذری سره د دوو کسانو په منځ کې جدائی راولي. حق ته حق نه وایي، یو ته وایي تکړه شه بس ته ټیک، ابل تم وی تکڑا شبست ٹھیک، دا ذل وجہین دے، دا خطرناک گناہ دا. حدیث مبارک کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من کان له وجہانی فی الدنیا کان له یوم القیامت لسانان من النار. چې دا یو انسان په دنیا کې دو مخیزه، یو ته یو شانتی خبره کوي او بل ته بل شانتی خبره کوي، د قیامت په ورځ باندې بعد د دوور دو جبی په دې خولی کې به دو جبی او دوانه به د وور نه جوړي. نو د دې منافقت او دروغ نم بچ کېدل پکار. او بل حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمای ان من شر الناس عند الله يوم القيامه ذل وجهين، چې په ورځ د قیامت د الله په نزمانی د ټولو نه بدتر سړی په عذاب کې هغه دی چې کوم دو مخیزه یو ته یو خبره کوي او بل ته بل خبره کوي. او دریم حدیث مبارک کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا ينبغي لذل وجهين ان يكون امینا، چې دا کم سړی دسې دوه مخیزه د کی امانتداری بالکل نه، د معنی بالکل د امانتداری اعتماد مکوي،
جسے خبر ہی چتا اس دی توقع ساتے چتا پدی کی دا امانت معاملو کی دا امید او تمد دسی انسان نم ساتے شپگم نمبر مانی بعض روغ زمن پا معاشرہ کی دسی رائج دی چی خلقی بطور دا کنائی وی اسی دسی اشاراتو کی خبرہ کئی پا اشاراتو کی یو خبرو کنایتن یو خبرہ چی حقیقت داغی یو شانتی و خلق تو واضح بل شانتیش لکا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حجرت پا موقع کی چی کل داغی محاصرہ اوشوالا او تفوس اوشو او اغکس پیغمبر علیہ السلام نفی جندو او تفوسیو کچی دا سوک دے ناغویل دا رحبر دے ما تا لارا خی نو دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقصد دو چی دا دین لار را تا خی پیغمبر دے او اغا سڑیویل کدے سوک زان سکڑے دے چی دا لارا ورطا معلومن دا لار ورطا خی دا قسم خبر پا دو حالتو کی جائز یو اغا حالت کی جائزی چی کل دا دو کسانو پا خپل منس کی تروغا کی نو دی یو تم دسی خبر اوکا چی ای خو رشتیا خدا تی بل مقصد واخل او دی بل تم دسی خبر اوکا چی ای رشتیا او دا تی بل مطلب واخل چی دی یو توی چی منا آغا وسم تا یادا والی سی مو آئی چی سنگ یادا والی دی بل تم مو آئی چی آغا خدا دی وسم یو تم مو آئی یرا لکا آغا پا دی واقعا دیر خفا دی پا دی خفا ندی چی دا واقعا والی شو پا دی خفا دی چی دا بل می والی اونه تکو او دا رانا والی خلاص شو نو دا قسم خبری دا امن او دا صلح رابستو دا پارم ٹیکی او دا خپل ذات دا تحفظ او بچاو دا پارا چی انسان تا خطری اغا وقت کن درس او ٹیکی پا عام حالاتو کی ٹیک نئی لیکن منگ پا عام حالاتو کی دا تذکری کو نو پا غی معنی منگ دا نقصان سرا او دا ضرر سرا او دا گناہ سرا مخشو مثال پا طور ماندی یو سڑے پا کار کی پا روزگار کی پا تجارت کی کنایات استعمال او دا گنی چی گینی زر اشتیاویم نو دا دروغم دیو دو کام دا مثال پا طور ماندی یو سڑی تا سڑے وی چی دا سیز را لپا پنزوس را که دا ورطا وی چی نا پا پنزوس کو خپلا ندی شوی او مقصدی دی چی پا دیرش ماندی شوی وقت ظاہر دا کلی چی پنزوس ماندی خپلا ندی شوی یعنی گران شوی او دا وی چی نا ما خور اشتیا اویلی نا داد نجاز زی یا داد دو کسانو دو روغی و دو جوڑی زی ندی دلتا داد تا خالص دل پا خبرو کی دو کور کی دلتا چی اغستا دا کلام نکم مفهوم اخلی اقمو تبار دی لحاظا دا دی دو کینا او دا دی دروغو نبن بچ کی دل غواری دی ما غلط فهمی دا خلکو پا ذہن کی دادا و دیر زیادا مشہور دا شیارا با صورتو ندی سی دی چی پاگی کی دروغو الجائز دی او پاگی کی یو صورت دا ذکر کی چی در روغی و در جوڑی در پارا محدثینو لکلی چی دروغ پا اس صورت کی جائز دادی خالص دروغ ویل پا یو صورت کی جائز دادی بلکہ دل تا مراد دا دین دغا کنایات اشارات او دا توریی پشانتی الفاظ استعمال ولی بعض خلق دسی دا خلقو دا متوجی کولو دا پارا دروغ وی د خلکو د متوجی کولو د دروغ دو مطلب دی بس خلک د خلکو نه مالی امداد اخلي او دریږي دروغ وای ما سه دسی شی وی مریض را صدا پروت دا شی وی دا شی حقیقت کی هغه خبرې نه هغه پیسې په دروغ واخلي حرام واخلي او دروغ هم په هغه موقع کی وي او په خوا با بعضو خلکو دسی کول چې د خلکو ځان ته د مایله کولو لپاره به د دروغو احادیث جوړو شرط خو ډېر زیات عجیبه خبرو د دروغو واقعات به جوړو داسې بلا صورتونه بس اوقات د غیر مستند واعظانو په کلامونو کې اوس هم موجود دي بس خلکو د جوړولو لپاره داسې بس عجیبه شانتي خبرې جوړي چې خلک ماته متوجي شي دام د دروغو یو خطرناک شکل او صورت دی دروغ زمنگ پا کار او پا روزگار کی و پا تجارتونو کم دیر زیاد داخل شی پا سوونونو پا زرونو شکلونو پا تجارتونو کی دسی دی چی آده دروغو سر تعلق ساتی داغی پا وجه مانی برکتونو ختم شوی دی حدیث مبارک کی راغلی پیغمبر علیہ السلام فرمائی الحل منفقتن لسلع ممحقتن للبرکا چی او سڑے پا کار روزگار کی قسم خوری نو کار خو بیڑیر کی گی سودا بیڑی را خرسی گی خو برکت بورتا نمیلاوی گی علماء دی حدیث مبارک پا تشریح کی ذکر کری چه دا دروغ و قسم تی مراد نده دا رشتیا و قسم تی مراد ده پا معاملاتو کی پا روزگارون کی با دا رشتیا و دا قسم عادتم نجوڑه دا رشتیا و قسم سات کیار وقت قسمون خوالل
دې سبیا د وی د الله د نوم کیږي نو دې سره وی سودا خوره خرڅ شي خو لیکن برکت د انسان د زندګۍ نه ختم شي. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ یو سړی ولیدو دیهاتی سړی چلې خرڅ والا. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل پدری دراهمه خرڅه هغه ویل نه بے پدری دراهم مانی استخرص هاي کوئی نہ خرصم پدیمان بے رستخر سکړه نو که عام سړی د سکار اوکو او چورته چاله کتا خو غلطی ویل چې نه خرصم مستخر سکړه دا دی ولې وکړه ناغه په جواب کې اومدا خبره کوي ما سيزو هغه وخت کې نه خرصو بسوس می خرص لیکن ال ته خو هغه سړی تا نه مطالبه کوله گا کو هغه پتا واپس کو بل دې په هغه ریټ ورکو نو دام تا د دروغ معاملہ وکړه. پیغمبر علیہ السلام ته حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ دا واقع ذکر کړ چې جی یو سړی هغه نه ماته پوسو کو فدری درهم خرسه هغه ویل نه خرسو او به خرسه کړه نو دروغ شو ول ویل نه خرسو او به خرسه کړه. پیغمبر علیہ السلام ډیر عجیب الفاظ استعمال کړ. پیغمبر علیہ السلام او فرمایل با اخرته بدنیا بس اخرت خرس کو دنیا واغست چل تیویل نہ خرسوم اوسوئی چ خرسوم بس دنیا واغستہ او اخرت خپل خرس کو. بعض اوقات دکاندار تو ویلی شی خسیز راکا اغه ته پتی چې دا سیس خنه دی بے مرکه. بعض اوقات وی دا د ټولو خسیز دی حالانکه یا د ټولو خسیز اینو یا د تحقیق نه چې دا د ټولو خسیز دی او دروغ مان دی وی دام دا دروغ و شکل و صورت تے او دا خو عام دی چی اوریجنل سیز دی و دا اوریجنل پنوم مانے خرسائی. بعض خلق پا معاشرہ کی دروغ وی صرف او صرف دا مدح سرائی دا پارا دا خلق و دا تعریفونو او دا صفتونو کولو دا پارا دا کار پا دو زینو کی ډیر زیاد کی یو خو دا غٹانو خلق پا مخ کی ما لارا سڑے دے و زور ور دے و منصب دے او لالچ او تمتی د دې سړی دا نو بس لګي هغه ته وی چې جسه و تا خود سي کړو ته دسیو د دروغ صفاتونه کوي د خطرناک خبره. حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمای اذا قال الرجل للمنافق يا سيدي فقد اغضب ربه. یو سړی منافق سړی ته وی ته زمنګ مشره بس ته زمنګ مشره. پیغمبر علیه السلام فرمای د خپل رب ناراض منافق انسان ته ولی وی چې ته زمنګ مشری. او بل حدیث مبارک کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمای لا تقولوا للمنافق سيدنا. منافق ته مو وایې چې دا زمنګ سردار دی فإنه يكن سيدكم فقد اسخطتم ربكم. که ستاسو مشران د منافقانو خلکی به خو تاسو الله ناراضه کړي الله هم خفه کړي دی. دې میدان چې د مدح سرای پاغي کې ډیر دروغ ویلې کیږي اغه العیاذ بالله بالخصوص زمنګ دا مذهبي جلسې دي. په مذهبي جلسو کې چې وسړی راغختلې کیږي تقریر د پاره سټیج ته نو دا قسمه الفاظ استعماليږي چې اغه الفاظ بالکل په حقیقت باندې مبدي غزالی دوران او رازی زمان او جامع المعقول والمنقول او حقیقت کې اغه خبرې په اغه سړی کې موجود نه وي صرف او صرف داغه د خوشال دا خطرناک خبر. شیخ عبدالحق رحمه الله د حقانی مدرسې بانی او داغه محتمم هغه یو ځل چې جلسې لره غوښتو ډیر ځې صفات وکړه او به ویل چې عبدالحق سے براپاس نو چا کله په سټیج باندې کیناس نو بابا جو فرمایل چې دا عبدالحق په کې زوما او دا مخ کې روستا چې دا د کمې لکې تړلې وینو دا زما لکې نه وې دا د بل چا عبدالحق زیما او دا نور کوم صفاتونه چې وکړو نو دا صفاتونه د زمانه دي دا د په دروغ باندې وکړو. هم دا صورت زمنګا د مذهبي جلسو دا پدی پوسټر باندې عام شوی پدی پوسټر باندې د سیدي صفات ذکر کولې کیږي چې هغه د زمینی حقایق موافق نه په دروغ لیکل کیږي او صرف مذهبي خبرې نه دي. دا ډاکټران بس اوقات دسی صفتونه و منصبونه دا د ځان سره لیکي چې هغه بالکل نه. حکیمان د ځان سره دسی منصبونه او د ځان سره دسی داوی لیکي چې بالکل حقیقت نه. عاملان تعویزګر خلق
او دم درخوا والا خلای هغه بس اوقات په خپل اشتهارات کې د څه خبرې لیکي چې هغه د دروغ یي نور خلق ول لیکي نو دا ټول د دروغ صورتونه دي او په دې باندې انسان د منافقت دایره ته داخلي د دروغ یو صورت زمنګ په معاشره کې ماشومان او ته دروغ ویل دا موږ اړو دروغ غنونه د دروغ وادي ور سره کو چېرې کپلان کې کار دیو کپلان کې سیس بدل الله خلم او پلان کې زیته بزو دا خو عامه خبره ده دا دروغ دي حدیث مبارک کې راغلی دي عبد الله ابن عامر رضی الله تعالی عنہ فرمایي مور روغ تم چرای شواله نو پیغمبر علیه السلام ته تاسو کو چې سدي ولکو ولک جرم ورکول ای فرمایل اما انکی لو لم توته شیئا کتبت علیک کذبا کتا ول سور کړي نه وینو تابا دی یو دروغ لیکلې شوی او یو صورت دام دی چې منګ دا غوی د راوولو دم کاولو د پاره دروغ وړو کی معشوم ته خلک کوئی سپې دی بلا د نسپې نه بلای دا ډو دروغ چاته نخ کاری حالانکه دا دروغ دی چې اوس شته دی نو ته وی چې دا شته دی نو موږ په دې باندې ګناهګار شو د دینم بچ کېدل پکار د دروغ عذرونه او معذرتونه کول دا په معاشره کې عام دی بلا قسمونه دی او خاص کر ملازمین خلک نوکر پیشه خلق پا دی خبرو ماننی پویگی دسی بلا عذرون ازان لده چوٹیانو ده پارا جوڑای دسی بلا عذرون ده یوکار نده بچکی دو ده پارا جوڑای دا ٹک خبره نده بس اوقات تی دسی غلطیانی وشی اغیل بیا ده دروغ و عذرون و بانی گوری او پیغمبر علیہ السلام دی راجیب خبره فرمائی لیده چی ایاک و کل ما یعتذر من چی گوری ده ار اغسیز نزانو ساته چی سبات بیا عذر او معذرت کې یو دروغ دا په معاشره کې ډیر زیات عام دی او چاته د سره دروغ کاری نه تاریخی پیدایش تخپل ځان یا د خپل بچو غلط لیکل واقع دا خلک خلکو ته چې ټیک تاریخی پیدایش ملیکا سکول د چې ماشوم داخلي د پاره بوز سبب ایته ته نوکری کې مسله پیدا کی د تاریخی پیدایش د لروز تک دا خالص دروغ دی دیکھیے ایس قسم گنجائش نشته دی او د دې په بنا باندې چې دارو سکه می نوکریان ورته ملاویږي نو داغه دا چونکه مستحق ني نو دام حرام کار کوي دا د سره اړو چاته گناه کاری نه او ټول خلق په دې کې لګیا دي استادانو لم د سکولونو فکار دي چې دا به احتیاطي فريدي او خلکو ته چې رښتیا لیک سي او اصلي او حقيقي چې کم تاریخي فائدېش ته اغلیکا د دروغ سرټیفیکټ جوړول د دروغ دستاویز جوړول د دین معاشره ډکه د بلا سیزونه د سی جوړیږي چې حقیقت کې نه یي انسان حقدار نه د اداري چې کوم اصولي دا غي په بنا باندې د سیز دته ملاویږي نه او دا په دروغ باندې ځان دا غي حقدار جوړ کی جنگ جګړه کې په یو بل باندې د دروغ افایار کول دام د ګنا او د دروغ خطرناک قسم دی چې د چا سره ار زمره جګړه رااله او معاف کو دی نه او قانونی جنگ دی ور سره لړاو نو ګوري هغه خبره به کې چې د الله په عدالت کې په ورځ د قیامت ثابت کی به د دروغ بانی مانی عذرونه مزرونه د دروغ او داوی دا نه رایج کې ار هغه خبره بلی کې چې بالکل 100% حقیقت دی په جنگ جګړه کې بم د دروغ او د ظلم خبره بالکل نه کې همدارنګ د دروغ گواهیم په معاشره کې عام ده و نس خبره مانی د دروغ غوی کی چاو زد دی خبری غوی کو ما ته د دی خبری پاته ده بلا معاملاتو کی دسی کی او کله نا کله چی په قانونی یا په سرکاری کاغذاتو کی مونږ ته د گواه ضرورت راش چی نکاح نامه کی د دی خبری گواه چی د نکاح پلار سوک جوړ شو او نکاح تړلی شوی وا او مہر سو بس دا مونږ ته سیس خانه پوری شانتی ښکاری او بس د کور د خلکو نمونه پکې ولیکو کا موقع کې حاضر یو کا هغه موقع کې حاضر دا د دروغ گواہی دا حقیقی گواہی اومدا دا که ته هغه ته د قاضی په عدالت کې او کې او کنه کې او چې کاغذ کې دی په دستخاتو کې چیز د دې خبره گواہی د دروغ گواہی یو سړی حقدار نه دی او ته لولي کې سفارش کې چاو دا حقدار دا د دروغ گواهیانی دی دا هم په معاشره کې عام دی او رایج دی یو د دروغ صورت